زموږ د افغانستان میدا پستا د منګر ډیره مزدار پستا ده وطنی پستا ده ها د شاولی کوټ انزر دي ماشاءالله ډیر شایسته رنگ يم دي او فاروق ولسوالی بادام دي د جې بادام یو خوبای بزته د کښتو کاروندار دي ډیر د پخوانی شان څخه د اب جوشي دي د خنګه د مکمل په انډیا او په ویتنام پر مربوط دي ولا درجه زاف اول درجه په ایدات کې لومړی ترینه سپام د بدغیس خاص د غرو جوزونه دي نو په لیدیا او په لیدیا موږ د بازګران د لاس کمال دی امریکایي مغز دی امریکایي مغز بس ده موږ څه وطني بادام مغز دی موږ خپل مغز دی خپل پسته دا چې بیا بارانی موسم نه بیا د ور کم کړ په اړه تی په اختر کې او ما در وغواړی شه تک ته خو ماندا چې ماز می ودانی پر دکې د غواړی بس کاجو کې پکښې دی او شاته چې دی دا چې بیا ته په غاښ کې کاجې او ما بنځه دوستان ته ښکارا کې چې مکمل قیمت دی شپ غونې دی دا د اختر ځینې سوداوي هم شروع. السلام علیکم ګران دوستانو، هیله مند يم چې ټول به جوړ او روغ یاست او روژه مبارکه به په خیر در باندې تیریږي. نو لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ چې د اختر شپې او ورځې دی په کندهار ښار کې، نو نن ما هم وغوښتل چې تاسو سره دا د کندهار ښار د شپې وضعیت او دا د کندهار ښار د اختر د میوو یو ویډیو شریکه کړم. نو اوس هم راغلی یم پر دا نوي سړک باندې یم د السبحان په نامه د وچې میوې یو دوکان دی. نو د دې اعلانات ماشاءالله ما په فیسبوک کې ولیدل، نو ښه خوند یې راکړ په دې خاطر ورته رالم. نو دا دوکان به تاسو وینئ چې ماشاءالله هر رقم وچې میوې کې شته. د خیر سره زه د دې سره د وچو میوو نرخونه معلوموم او تاسو ته هم درښکاروم چې په کندهار ښار خصوصا په افغانستان کې کومې وچې میوې پیدا کېږي او په کومو قیمتو پیدا کېږي. نو خدای دې راول. خدای دې راول. څنګه جوړ په خیر؟ روژه په خیر ده الحمدلله. تاسو سره سره مخه جنوم راته. نوم احمد ولی دی، د السبحان د وچې میوې مرکز مسؤول یم، د کندهار ښار اوسیدونکی یم. او دا اعلانات هم ته پر مخ وړې؟ ولا بس دوه ملګري را سره دي، هغه پر مخ سره وړي. بس ډیر کار نو زه پر مخ سره وړم. ډیر ښه ډیر ښه. احمد ولی و نوم دی؟ او بله مهرباني. نو احمد ولی خان اوس به تر ټولو له مخه به ستا په دوکان کې چې یو ناولده میوه به راښکاره کړي او ګرانه میوه به راښکاره کړي، وروسته به بیا پر د عادي میوه وغږیږو. ولا موږ چې خپله په السبحان د وچ میوه مرکز کې اعتبار ورکو، هغه خپل وطني میوې ته ورکو. او خپل وطني میوې څخه اعلی ترینه شیخونه جونغوزي دي چې سږ کال یې پروشه ډېر ښه دي، بالخصوص چینایان خپله د لیچین دغه ته پس راغلي دي، پکتیکا ته د لی خریداري کوي. نو چې هغه سږ کال ډېر ګران دي، نو زموږ سره د لی کمبوتات و دا غدر څنګ به تاسو د ښکارا کوم وطني ایراتی پستا پستا الا ترينه پستا ده بهترينه پستا ده. نو دا زموږ د افغانستان میده پستا ده، منګر ډیره مزدار پستا ده، وطني پستا ده. بله د ایرات او د ایرات د بدغیس پستا ده. بله د بدغیس پستا ده. نو د دې قیمت څومره ده؟ د دې قیمت یو لږ سو افغانۍ دی. د دې کیلو یو لږ سو افغانۍ، یعنی پر دې حال باندې چې دغه پستا د دې درې چاند ده، منګر د دې قیمت څو دی؟ د دې قیمت 800 افغانۍ دا ایرانی ده. بله، یعنی نیم برابر هغه قیمت پر بالا دی نسبت وجهته. نو دا ایرانی پستا ده چې کڅه هم د دې د سایز او کیفیت ډیره په شایسته ده، منګر دا پر ګرانم دا خوندورم دا مې ود نه راوخته استابل مهرباني تستو میشه. نو دا غو وروسته چې ترازو راسته بغل ته به راسو چې معروفي بادام دي، د کندهار د معروف ولسوالی بادام دي. د دې بادام یو خوبای به زه تاسو د نږدې څخه یاد کوم چې هغه خوبای چې شه دغه سپین مغزي بادام دي، یعنی څنګه چې د کاغذ موږ ورمات کو د دې مغز هم همدغه رقم سپین مغز دي، یعنی څنګه چې مغز دي هغه سی کاغذ دي او چې څنګه کاغذ دي هغه سی مغز دي. او نو تاسو فکر وکړئ چې دا داسې کاغذ دی او د دې به غوړي څومره زیات کړه له ترنه شي دي. دا په ټول افغانستان کې په نمبر 1 شی باندې چې ولر دی هغه دم دغه بادام دي. او په تاسو نور د دې په مقابل کې چې دا خارجي بادامونه راځي هغه نه پروشات لري او نه خلک خوشي په کندهار کې. او تاسو باور وکړئ چې دا لښ ټوټه ما وخوړه بيخي زیات خوندور دي، ډیر خوږ دي. او د دې قیمت څو ده؟ دې کیلو قیمت کیلو پشپړنیم سو افغانۍ. پشپړنیم سو افغانۍ. بله، دا غسه خبروست راځو نو را بسو کاجو ته. کاجو دا خو نو د انډیا دی، د خونو ګده مکمل په انډیا او په ویتنام پرې مربوط دي، مګر موږ چې خپل راوړو په دنیا کې اندی کاجو په اوله کټګوري کې ولاړ دي چې هغه نو بیا د سپین کاجو دي. او په تاسو دغه بیا د ورور د خپل لاس کمال دي، دا دې روستټ کړي دا مې روستټ کړي دي، پخ کړي دي، پخ کړي مو دي. بله او دا رښتیا دا نو بس موږ بوریان کو دا نو په بوریان سره ورسونو. بس یو ساده په بغل کې یو کم نمک مر سره لري، ډیر مزدار او ډیر شي خوندورم. سودا کې دا چې په انډیا کې دا تجربه خلګو نه پکړي دي، یاره چې کړي يم ډیر کم یې کړي. بالکل. او دا
د دغه قیمت څو دی؟ د دې قیمت چې دی سږ کال په 1500 افغانۍ دی، او د دې قیمت چې دی سږ کال په 1600 افغانۍ دی. یعنی تقریبا په دا اوه کاله په اته کاله دی دغه قیمتو ته نه دی راغلی. څنګه چې ډېر ګران و، 1500 و 1900 نه سوه، دا د دې عمومي قیمتونه وه. سږ کال بس انشاءالله الحمدلله د وچې میوې عمومي قیمتونه ارزانه دي. زه ډېر ښه، بس دا د وچې میوه چې ارزانه چې بیا نو انشاءالله موږ هم قوي کېږو. دغه څخه راځو زموږ ته بیا د وطن تولید هغه چې دی جوز مغز دی، دا هم د بادغیس خاص د غرو جوزونه دي. یعنی دا هغه جوزونه دي چې په ټول افغانستان کې په نمبر یک شی ولاړ دي. او دغه جوزونه خوبایی به بچیش کده، د جې خوبایی یو دغه دی چې دی ګده یو لاس پین دی او بل د مغز ډیر غټ دی. لکه تا ورته ګورګی چې ملګرو دغه دغه سیم مغز دی، یعنی ګرد یو لاس غټ او ژړ مغز دی. دا چې بیا دا د خلکو له خوا څخه چین کیږي ول سبحان شرکت ته رسیږي، هغه بیا ګرد دغه یو لاس صفه شي راځي. یعنی په دې کې توره دانه، سره دانه، میده دانه، دا ګرد ټوله د دنیا. او یو خبره بیا دا چې دا چې د دې میوې چې دی ټول صفاکوي او تر لاس یې بس یو خداس دی ډیر وخت موږ ته صفا شي راځي. بیا پر هغه بالا باندې موږ پر دې شي باندې بیا کار کوو تر څو اعلی ترینه په کندهار کې هغه اعلی ترینه شي ځین جوړ کوو. بالکل، او د دسه یو ګلاس کوم هغه دا چې کله ناکله موږ ته په موټر کې وتلی په باراني موسم کې ځای چای خورو، بیا چې کله فیسبوک راوړو د لیکلي وای په باراني موسم کې شد پستا یا شک چمیش، نو هغه زموږ سره په هغه وخت کې هغه امکانات نه، یا فلمی چې یا ساده بل شی، نو ډېر د ستړي کړي یو توکل پر الله دې زاده وخت لپاره به موجود شه د فکر ان شاء الله. وای ان شاء الله، وای او څنګه چې نو پلی دی او پلی ما د بزګران د لاس کمال دی. او بالکل دام د افغانستان، دام د افغانستان دی، بل خصوص بیا د کندهار دی. نو دا کېدای شي ډاکټر صاحب تورمانی چې دا ډېره پیدا لري عموما بس د الله تعالی یو داسې نظام دی چې په دنیا کې هر څه پیدا کړی دي هغه به پیدا نه دي. بالکل، هر څه کې یو فائدې شې ده، بغیر له فائدې په دنیا کې شي نه دی پیدا. بالکل دغه خبره، نو دا خو نو موږ ته هم د ارغنداو په لی راځي، هم د علمن په لی راځي، مګر مشهور چې ده هغه د ارغنداو په لی ده. ډیر خلک په خاطر د سناسه د علمن درغه خوشخور ده، یعنی خوشواله له علمن درغه ډیر دي. نو زبد د هر څه سوي ودا یو یو ودان نه دوه دوه درې درې د نړۍ سره ګوره بیا غم هغه شان خو مخړلی وس دغه نوبات ته فلی دی پر سترګو ان شاء الله. ماشاءالله، وا او دا مالک سره بیا جلا خوند کوي، بیخي ډیر خوندور ده. را به سودا د بادام مغز ته، او دا خو به نو فکر کوم امریکایي، دا نو امریکایي مغز دی، امریکایي مغز بس د خل برچم د دې د خواري شي دی. او دا که څه هم غټ دی شایسته دی خوندغونه نسته کله کز مو لکه سونه چې از مشتوس په کاغذي بادامو کې خوند دی د جی په سلو دانو کې نه غذای کده او نه شاید هغه پروتین ووسی. ولې دی په دې باندې وخت چیرسو دی چیرسو دی چیرسو دی بیا راغلی دی د دوبي پر دوبي سب افغانستان ته راغلی دی، یعنی وخت ډیر پر چیرسو دی. تاسو دا نه وګورئ نسبت وخت یو سنه کې کلک دی. او بل دا فکر کوم غړیم نه لري لکه از غورزګي او چې سبه د خپل ځان کې وچ کړی دی غورزګي. یا هیڅ خوان دی نستا نسبت له کابل چې ما وخوړی، نو دا خو تاسو نږدې نه اسي نږدې واسه به در معلومه سوي وای چې دا څونه فرق دی په مابین. او په بغل چې بیا موږ سره یې شیدي دا بیا زموږ ته وطني بادام مغز دی، زموږ خپل مغز دی، خپل مغز دی. اوس بیا ته یو دانه دغه وګوره زما د پاره، دا بیا هغه مغز چې هم نازک دی هم ډیر پوست دی. اغورزګي در د وسه پاته دی، یعنی د دې دوی ورځې نه کیږي چې دا مات سوی دی. بیا راغلی دی ګرد مکمل وچ سوی دی، بیا راغلی دی تدابیر پر مشفق کپ کیږي دی. ډیر فرق دی دوستان، دونه زیات فرق دی په دا غاښ په ماتولو کې لا فرق مال نی. او بل شی بیا زه در ښکارا کوم، په نیم کندهار کې هم نسته دی، دا شانس ته چې په کندهار کې نسته مګل سبحان د وچ می مرکز سره ډیر شانس ته هغه د دې څخه یو هم دی دی. دا خو دا بیا زه بیا په د خپل لمن نه ته وایم په پښتو په اصطلاح په ساده نامه به درته وایم کښته در اخیستې د در ماشین یې ستل یو ډیزاین یې ورکړی دی کښته جوړ کړی دی. دا نه معنا هیڅ نه کړه د جړه غوښته ده. او د دې نوم په فکر کوم زما هم زدای مهرباني چپنا نه کوته وای کچ چپنا ما کوته وای چپنا ما اوس که چې دې مې دوستان ته چپنا ما کې یاد کوم هغه به وای چې دا چی شې دا فکر کوم ما په غزنی کې په منډی کې ولا کړی و د وچ میوه دوري اله ته ما ولې تر دې نه مخه ما ګرسره ګرسره عموما د غزنی تولید دی چې ډیر پروشات په کابل کې دي، مګر کندهار کې یوازې زموږ طرف پیدا کیږي. او د جدر څنګه سره زما سره یو بل شی ستا چې ما غیا د ګاری کوله د جتاره تویل نو هغه به زرا سم د زردالو خسته ته ډیر دکاندارانې نه خرسي او نه د ډیرو دکاندارانو سره دا شی پیدا کیږي. و دې د جې په خول خپل کمال غواړي اصلا پس اصطلاح موږ منډه کې ورته منډه کې ورته وای زردالو په پارسي کې بیا خسته ورته وای دا تر بادام هم خوندور دي ډیر مزدار دي. تی وګوره او دا بیا یو خاصیت بل لري چې په سولو دانو کې ودان تر خفه ضمانت هم نه لري، دغه جنجال هم خلاص ده. جو لاس نه یو خرمې ولا سم ده نه به تر خرج دغه جنجال خلاص ده. تسلیات غواړم، دا تسلیات غواړم.
وس د دې دوه په نرخو په مابین کې څونه فرق ده؟ دا کیلو په څو ده؟ دا څه دی پر دې باندې چې دا کم ټکسونه لبیدلې دي، د دې یو څه رنګونه مای دي، یو څه غټوالی دي، نو په خاطر د دې باندې یو څه هغه ته ګران دي، او هغه چې دی هغه یو څه دی پر ارزانه دي. دوی موږ د دې کیلو په 600 خرڅو، او هغه چې دی هغه بیا کیلو په 1500 افغانستاني خرڅو. خو دا مقصد چې دا په 200 سي او دا په زر سي هم دا پر ارزانه، خو دا څه دی ډېر انسانان بیا ونه مای تم فکر کوي. بالکل خوړل چې خوړل کیږي درنګ خوړل کیږي، خو زموږ سره ډېر کاغذي وزي از سبحان شرکت سره هر وخت هر شي بیا کیږي. دا څه د موږ ډېر زوره ولي چې دا داس خوندور او ماشاءالله دونه خوندور پاک توت دي. دا خونو دا خونو ګرد خاص شمالي وال توت دي. دا د شمالي، دا د شمالي علاقو توتان دي. ګرد ګرد یو لاس تور دي، ګرد یو لاس صفا دي. دا خونو ګرد د خپل بشم په درخت کې وچ سي توت دي. دا هم ځکه ته نه جره تا کړی. دا بارانې موسم لږ څه تاثیر هم پر کوي. څه تاثیر پر کوي؟ دا سلر پاسته ماډل لږ پسته. دا چې بیا باراني موسم نه بیا د دې ډول کم کړه پاړی کوي په خپل کې. دا کیلو په څو دي؟ دی کیلو په یو نیم سل افغانۍ دی. یعنی دا د میدګي څخه د هر څه څخه پاک توت دی. او ماشاءالله د سین نرخونه نسبتا نور بازار ته، ځکه ما د غزنی منډی هم تاسو ته د ښکارا کړی ول، تر هغه ځایه هم د دې ځای نرخونه ښه دي. په خاطر د دې باندې موږ چې غواړو چې اعلانات وکړو، نو د اعلانات تر څنګ باندې لومړنی شی چې شي دی کیفیت دی، دوهم شی نرخ دی. هم به نرخ کنټرولوي او هم به کیفیت کنټرولوي پر دې برابر باندې. دا چې زه ولا پلا د دې دکان ته رالم، نو خدای ستاسو دې د اخلاقو سره ډیر متاثر اسوم. یو کشمش بل پښتنه در سو کوم پر سترګو ان شاء الله. کشمش اخیری پښتنه بدر سو کوم، او د دې دا توري ورته وایو. دې توري کې وکي اوس کې به بیا یو بل کم توري اوس کې د ښکارا کم چاغه پر دوام کې ټوکري د ښکارا کم. اول براس او کشمش ته، کشمش ته براس او رابسو د کندار خو د کشمش ته. ما شاء الله دا د کندار خپل کشمش دی. دې ته شندخاني وایي، دې ته شندخاني کشمش وایي. دا خو نو چې دا ګرد د کندار د خپل پرچم د بزګران د لاس کمال دی چې دې خوري کښلې خو بل خصوص په کندهار کې په پروش ورسو. تو دا دا کشمش ته یو ګوري لکه سبدا وشکارا کدا څونه کشمش ته تاسو ته اندازې نه درکې، منګر ډیر زیات غټ کشمش دی او رنگ ته تاسو وګوري. دا چې نو کور په میدانې کې براتی په اختر کې او ما در وغواړی شه بیا نو زه تاسو سره ډیر خوشاله کیږم. کشمش چې دی په 2500 افغانۍ دی. 2500 افغانۍ کیلو، کیلو دی په 200 افغانۍ دی. څنګه چې په 200 افغانۍ دی. او هغه چې جی هغه بیا کوم څه سپیژنه ګرد کشمش چې بولي، ګرد کشمش چې بولي ویني هغه بیا یو خاصیت لري. هغه بیا د وا کشمش دی، د وا رنگ د هر څه څخه پاک کشمش دی. هغه بیا په 2500 افغانۍ دی. یعنی په کیمه در ټول ارزانه دی. زانه دی او دا ستونی ودې شانت تاوان. ماشاءالله دا ټول داسې جنسونه پراته دي چې د کیفیت له لحاظه پر کم ده او د غده او نرخونه هم ماشاءالله ډیر شې دي. وس په یو نیم سل دا تا په یو نیم سل ول دی په یو نیم سل افغانۍ دی، په 200 افغانۍ دی، په 2500 افغانۍ کیلو به خیر زانه دی ماشاءالله. او پاتو سو دغه لاسته چې بیا ویني دا خونو بیا ټول دا یو شی بل درش کارا کوم فکر کوم ستاسو د فکر سوتي مګر زه د پندر زما د فکر سنوي رابو ستوري ته. دا خو نو د دوستان پیژنې موږ تاسو ته په خواني ا دخل په چم په اسلام باندې توري اوس کې بللې. بالکل دا توري اوس کې به وللې. دا خو نو ګرځ موږ خپل پای کړی دي. دا ګره دای شی چې تورته ګوره د نمای د پاره نه خاصه نه خراب ده نه د هر جنجال خلاص دي. بس خجر خپل ور خوراک ته خو ماند دي. ما ز می ودانی پر دکې د غواړي بس میلمانه غواړي چې ځان ورته حاضر کړي نور د ارسو خلاص دي. او دا د غلری دانه لري په منځ نه نه د دکې ساری تورانی راځي. د شمال د خوښه د دکې ساده مزار د خوښه د تورانی راځي. دا دانه نه لري، دا ګرد به دانی دي. سیډلیس چورته وای نه، سیډلیس معنی دانه نسته کې. هغه دغه توري د دوه قیمت څو دي؟ د دې قیمت 2500 افغانۍ. او په دې کې بیا خاصه ولا دي چې مصرف نه دی پسوي، یعنی کار نه دی پرسوي. پاکستاني نه دي، پاکستاني نه دي، دیم بیا دانی دي. او د دغه قیمت څو دي؟ دی په 200 افغانۍ دی. په 200 افغانۍ دی او په 2500 دي. نو د جنجال اخلاص اسه، جنجال اخلاص فقط دخل په شم یو 500 لګر شي زفه دي. په دستانه دغه بیا زموږ ګرد د چاکلیټ خو ده. بالکل چې په دې کې زموږ سره ایرانی چاکلیټ همسته، روسی چاکلیټ همسته، ترکیم همسته، هولندي همسته. چې هر کم چاکلیټ وو غړي زموږ سره دلی ان شاء الله په دوکان خدای پیدا کیږي هر کم چاکلیټ. او اول دغه دغه چې دی د روسی چاکلیټ دی. بله دا کیلو دی پکښه چې دی کیلو دی. نو دا کیلو په څو ده؟ دی کیلو په 300 افغانۍ دی. 300 افغانۍ دی. د دې سره مکه دای سي زیات دوستان آشنا دي چې چاکلیټ سره ځکه مګر زمر سره یو رقم شي استه
چې په دې ګرد کندهار کې نسته په چیلنج ورته وایم په دې ګرد کندهار کې نسته دا یوازې موزینه د کابل ده هلته چې د خلکو چم دا شی ښه پروشات لري مګر کندهار کې یوازې ما راورید کړی دی هغه شی به زه تاسو ته درښکاره کړم مقصد ګوره دکاندارانو چیلنج یې در کړی دی بیا تاسو دوی سره پیژنئ کاجو والا کاجو والا چاکلیټ دا بادام والا بادام والا دی زړ والا مینه فکر مو ایدو سانو دا ګل مکمل روسی دی په دې کې د بل ملک د نه صدارو سیدی دارو سیدی دارو د درې سره یو کمپنی ده مګر په درې کټګوري کې جوړ کړی ده دا هر شی خپل جلا جلا بادام را کوي ودانه کم یو جپتی بیا تلګیر ملګری چې ستا خوش یاغه زب کاجو شوکی او ممز مستو خلک ډیر دي دا نه بز کاجو ولا د ښکارا کم پر شای خپل کاجو دی کاجو کې پکښې دی او شاته چې دی دا بیا د سپینې میدګي ورچولې د په بسکوټ کې نیولې دی پسې دی خوان بم زو وګورم ستا اجازه یې پېښ کوم بیغه سایز د فارم در سپین کوي او اس پر جماعت په چای پسې وخوري نور به مزوم ګر سره روژه بیا په یاد لانه سي ډیر خوندور ده ماشاءالله ډیر بلای شي در ښکارا کوم چې تاسو به فکر ونه وکړي ډیر خلک د سنیکر شوقیان دي په ټوله دنیا کې مګر د ټوله دنیا بهترین شي چې انرژي په نامه دی یعنی دا دی بهترین شي دی دا سي زمو سره درجه نور اعلی ترین چاکلیټان سره نور اعلی ترین چې په کوپړو کې ډیزاینونه جوړ دي په پلیانو کې جوړ دي دغه نور په بستو کې جوړ دي خو دا چې سبحان شرکت دی دا هر څه څخه پوره دی ان شاء الله دغه قیمت څنګه وو دی قیمت 300 افغانۍ دی کیلو او بله او دی قیمت هم 300 افغانۍ دی تاسو دغه وګوري او دوستان ته وشکارا کی دونه شان راخ نه نه مهرباني خواهش کوم بیغه مخ دا چاکلیټ دی ګور اغه سنیکرز به کیدای تاسو ډیر سره شناس دا چې بیا ته بل کمپنی دا وترغه خوندور دا چې بیا ته په غاش کې کاږي او ما بنځه دوستان ته وشکارا کی زوم د دې به خلالت و پورته وکي ډیر خوندور واقعیتم او تر سنیکر یو څه پوستم دی در سنیکر یو پوست دی او بل د سنیکر په کیفیت ډیر بالا جوړ دی یعنی پر دې باندې د انرژي لیکل انرژي نوم لیکل دی یعنی د انرژي منبع د حقیقت او حقیقت د انرژي د ځکه ګور هم په لید هم چاکلیټ هم خوږ دی نو ګلوکوز دا شر ټول کې پیدا کیږي نو دا خصه خو نو تاسو دا دی ویني ایراتي زعفران هم او جوجر سره او زعفران ډیر مهم شی دی ډیر دا د ایرات زعفران دي 200 ګرام دي په دې کې نو زمو سره در 2 ګرامو پورې همستا 3 ګرام 2 ګرام یو نیم ګرام یو ګرام نو زبر دغه برا واخم دا به کوشنی کوشنی پیک یو دا کوشنی کوشنی پیک دی دا تقریبا در نیم ګرام زه هم کم بکشی چې د جې مکمل قیمت دیش افغانی دی دا په دیش د دیش افغانی نیم ګرام او نه نه در نیم ګرام هم یې کم راچولې تر څو د خلکو واس په ورسیږي او دا په دیش افغانی دی او یو ګرام په څو دی یو ګرام به دغه شوشه دغه دا و دغه شته دا په څو دی په یو سلو شل افغانی دی چې هم یو کوتی پک شراغلی ده هم د نن خپل دبلې پک هم زعفران دی او دا اوله درجه زعفران اوله درجه په ایرات کې لومړی ترینه سپن نګین دغه دی زعفران دی نو بس بهتره نشه دی نو دا د زعفرانو نرخونه در معلوم سو د چاکلیټ او د وچ میوه نو بس خدای پاک دی وکړي چې تاسو په دغه ځخه ما یو کتنی خوشان خونوم زمر په افغانستان دا نو زه ګرځم په کندهار د کندهار تولید دی مطلق دا ډیر شخص تقریبا دوستانو لاس کال کې چې مکمل دا شی د پاکستان سره بنسوي دی یوازې په کندهار پورې دا مربوط دی ما دا فکر کوي دا ول سر کې چې ما شو دا شان د بل ځای راځي نه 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 دا زموږ څه د کندهار تولید دی دا ډیر د خوشحالي ځای دی ټیک کبیرته یعنی تقریبا په دې دوکان کې تر اتیا پیسه د شان زموږ خپل دی خپل دی اتیا پیسه د لانه کندهار ال سبحان د وچ میو مرکز لومړنۍ خبره دا ده یعنی په تخ کندهار کې لومړی ترين د وطني وچ میوه ستر مرکز وطني وچ میوه خارجي میوه ز په ډیر سن یزدم بغیر له هغه وخت چې بیخینو ضرورت یې لمړی براس و انزور ته تا انزور راکه ماته انزور خو چنو دی د انزور خو ما بیخ ډیر ویډیو ګانیس ما په چینل باندې ستا حتی دا چې ز بیخ با غوتم سیکلل خوت یاس نو دا خو نو تاسو وینئ او کنده هر د شاولې کوټ انزور دی ماشاءالله ډیر شایسته رنگ هم دی او په سایز کې ډیر شایسته دی دا خو لا په سایز کې د دې د سیزن د ختمې دوه دی دا چې تاسو ماته یو درې میاشت مخکې د ژمي په مابینځ کې راغلی وای ما به دوستان ته داسې انزور ښکاره کړی وای چې د دې په ژوند باندې لیدلی او نه به خوړلی وای دا قیمتونه څو دي د انزور د دې قیمتونه نظر افغانی دی زر افغانی کیلو زر افغانی یو کیلو دی یو کیلو په زر په دې کې بیا زما سره څو کې ټګوري شانس تا او نو دغه بیا کمزوري دی بیا کمزوري دی په سلور سو افغانی دی صرف سایز یو غونه سایز دی لږ پر واش مې دی پران کې فرق دی او څنګه ته پرتی دی ابجوشي ابجوشي دا خو نوم د کندهار و دا خو نو د کندهار کښتو کاروند دی ډیر د پخوانی شان څخه دا ابجوشي دی او د دوه قیمت څو دی دی قیمت سلور سو افغانی دی سلور یو شاریاک دی
یو چاریا کانی تر کلو اضافه دي او دا خو نو تاسو وګوري یو څو شاتونه را سره وګوري نو بیا به ورسته خبري سره کو. چې میوې دي او دې خواته نو دا د اختر ځینې ځینې سوداوې هم شروع دي وینې دا مخته دا مچي او دا شانه دا و دا د کندهار ښار د وچې میوې د ال سبحان د وچې میوې مرکز چې پر نوي سړک باندې و نو کېدای شي ځینې دوستانو ته راغلي لیدلې او که د چا ورته اراده وي نو پر نوي سړک باندې دی او نور به موږ ته راکړي اجازه تر بیا د خدای په امان ښه وخت بای بای او ډېره مننه ستاسو څخه ویل لري خو کمره ستاسو په خدمت کې الله مار کله راولې په خیر راسي سبحان د وچې مرکز ستاسو هر وخت په خدمت کې دی هر کله راسي په خیر راسي ډېره مننه ژوندۍ وسې او د دې نمبر زړه دمه په ډسکرپشن کې کوم شیر کوم شته ضرورت واغه د بیا تماس سره ونیسي خدای په امان.